باندې غټ غټ کلی دی کنه باقی دا واړه واړه کلی چې کم دي کنه دا کې روډ وړوکې لکه زمونږ هغه دغه ډېرې علاقه کته نه ده کوزه شوې دقه شان دا هغې باندې په دې م ته بولم دا مخکې نه چې کوم ګاډی راځي که نه ته به دا خپل ګاډی دا پای دی پولي ته چوته کې نو هغه به په کلاره تېر شي. السلام علیکم. موږ واپس تاسو انګلینډ ته راغلو. انګلینډ واړه واړه کلي ته سفایو اوس موږ یو کلي ته راغلو ټرینک نومې دی د دې کلي دا دې میوزیم ته اوس موږ راغلو. دلته دا مرغۍ کم ځناور چې پخواني وو هغه اوس خو نشته خیر دی زیات خو پخوا به دلته ټول ځناور وو دا مرغۍ او دا هر څه به دلته پخوا وو. زما مشر ورور دی دی هغه راغلی دی په ویزیت باندې پاکستان نه یو هفته تقریبا وشوه نو انشاءالله تعالی دی به وګرځو او تاسو ته موږ دا ویډیوګانې ګورو. دا د انډونیشیا نه دا مرغۍ ټولې د انډونیشیا ده خو دا مرغۍ چې کومې دي نو دا د آسټرېلیا نه دي دا هغه ځای نه دا ټولې مرغۍ دا کړې دي دلته لګولې دي او دا هغه مرغۍ دي چې کومې مایګرنټ کېږي لکه په یو اوړي کې دلته راځي او په ژمي کې بیا بل خوا ځي دا هغه مرغۍ دي. هر قسم مرغۍ دي پشته دا کدی خیال کړی دا پخوانی هغه کرکوړي نه اوس ورکې شوي دي هغه موږ ورته هغه دغه مرغۍ سپرمه کوتره کارغانو ختمې کارغانو دا مرغۍ زمونږ په ملک هم ټولې ختمې کړې تقریبا. دا جدا قسم ملخان دی مقش ټول ملخان دی وړې وړې مرغۍ دی هغه بیخي وړې وړې نه دي لکه چې څونه سایز یې دی همورې جوړې کړې دي ښه دا وړې وړې مرغۍ دي څه پکې لږې غټې دي څه پکې خو دا یې هم د کومره وړې وړې دا څونه سایز یې چې دی بالکل هو به وایي داسې جوړه کړې ده په شعر چې دلته بس مثال په طور ته اورې نه دې د دې چې ته هیسټري اورې دا شی به غوږ ته ونیسې او به تا ته به د دې غونډه هیسټري شروع شي او بټن به وي غونډه هیسټري به درته شروع شي دا به د انسان په طور تا ته ور سټارټ دلته اوس ماته هیسټري شروع شوه چې یاره دا داسې چلې که نه ټوله غونډه هیسټري تا ته ښیي. دا مرغۍ اوس هم دلته په دغه کې میلاویږي په دې شړو کې خاص کر غلا او عورت نه اضافه کې ملاوي راو چې نه ته دې په رو په مزا مزا واوړي. دا مرغۍ هم دلته مالي دلې ودای و دا چې کوم دي د برا ایریا دا نه پاتې کې اوس دا د کانګورو مې کې کوم ځناور ګرځي کنه خاص کر کوم او سې چې بارا سنگا او سې ټول د دې طرف ته او دا ټول دې سره دا چې کوم دي دا هغه وای دی هغه ته دی واو کې وای نه دی هغه ها پر ټول دغه سوم دی پاک نه دی په دې کې اوس هغه کم روم دي ښه ان دې ته موږ دا غوړی و سي
ستاسو ډیر ډیر غټ غټ مننه زما دا ویډیو وګورئ سبسکرایب یې کړئ او شیر یې کړئ او زما نیکسټ ویډیو به انشاء الله تعالی ډیر زر تاسو ته میلاو شي. Thank you for watching.